الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. صدق الله مولانا العظيم. محترمو هیوادوالو اورونو او خويندو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د ملتونو د پرمختګ ستر وسیله د هغوی د مطالعې او د کتاب د لوستلو سره مینه ده. کوم ملتونه چې د کتاب سره مینه لري، د علم سره شوق لري او د خپل پرمختګ د پاره قلم او کتاب استعمالوي او پکار یې راولي، هغوی د ټولو ملتونو مشري او سرداری ترلاسه کوي. هغه ملتونه چې د کتاب او د قلم سره نااشناوي، کتاب او قلم د خپل پرمختګ وسیله نه ګڼي، بلکې د پرمختګ د وسیلې په توګه د قلم او کتاب پر ځای باندې بل شي ته لاس اچوي، هغوی وروسته پاتې کیږي. اسلامي امت چې د لومړۍ ورځې نه د هغوی ستر کتاب قرآن عظیم الشان ورته امر کوي چې اقرأ باسم ربک الذي خلق، د هغه رب په نوم باندې چې تاسو یې پیدا کړي ولولئ. په دې توګه باندې د اسلام د مقدس دین لومړی امر چې مسلمانانو ته شوی او د اسلام ستر پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ته شوی، هغه لوستل دی او په لوستلو باندې امر کول دی. ځکه الله متعال نړۍ ته د اسلام په نوم باندې په آخري شکل داسې یو دین ورکوو چې هغه د ملتونو د پرمختګ راز په هغې کې نغښتی. الله متعال په دې باندې پوهېده چې اسلام چې تر آخرته پورې د ټولو انسانانو دین او یوازې د الله په وړاندې منظور دین دی، هغه اسلام دی او انسانان د لیکلو او لوستلو نه پرته پرمختګ نشي کولی او نه هوسا او آرام ژوند ترلاسه کولی شي. نو ځکه الله متعال امر وکړ چې تاسو ولولئ، ځکه لوستل هغه څه دي چې انسان ته آرام ژوند ورکوي، انسان ته هوسا ژوند ورکوي او د انسانانو شخړې او ناارامۍ او جنګونه یوازې د لوستلو په عامولو سره رامنځته کیږي. درنو هیوادوالو اورونو او خویندو، راځئ چې په خپل هیواد کې لیکنه او لوستنه دود کړو. راځئ چې قلم او کتاب خپل فرهنګ جوړ کړو او هر ورځ د مطالعې او د لوستلو لپاره یو وخت مشخص کړو، ترڅو چې د هیواد نه مو جهالت، بې سوادي او بې علمي کډه وکړي او د بې سوادۍ پر ځای باندې علم او سواد زمونږ په هیواد کې عام شي. لیک او لوست د پرمختګ راز. راځئ چې مطالعه پیل کړو او د خپل ثقافت د لوړولو لپاره علم لاسته راوړو، ترڅو هیواد مو پرمختګ وکړي او ملت مو آرام شي. وصلی الله علی محمد وعلى آله واصحابه اجمعین.